Khan sahib message tolo tasu tolo da para da pegham kade de Khan sahib safa safa wel che da faujam zama da polisam zama da awamam zama da pakistanam zama na bakhpolo ke jang ko na bakhpolo ke daze ko na bakhpolo ke vini to yao mung sirf yo kar lenin raghli yu zamung imran khan zamung pti workaran زمون خزه زمون زوانان زمون کشران ټول جیلونو کې دی بی ګنا اب ټول رو باسو با بیا وای ان شاء الله بل خبره او زمون لارا نورم ګرانا دا د پاکستان دښمنان اول غلا وکړه بیا مونږ نه د خزو او د مذهبي اقلیتونو سټونه ټول پټ کړی دی مونږ هغه د پاره راوتی یو مونگ با بالکل ہم اس حال کے داخلا نہ منو جانی پہ خبر خبر ہو رہے ہو کے دے پہ خبر آئی ایس ایف ترازم رازم دا جلسہ یو یتیمہ جلسہ دا دیکھ عمران خان نشتا خود تاسو او دا آئی ایس ایف ستاسو بزور با عمران خان جیل نہ رو با صبح خدا سره ټولو کې زیات کوم ټولو کې ضروری شه ده هغه ده ډیسپلین چې یو کوم ډیسپلین کې نوی نو هغه لیډر بیا نشی راوته تاسو به ټول ډیسپلین کې ځان به تکړه وې دا اوږده لار ده دا آسان لار نه ده عمران خان تاسو ټولو ته سترګې دي مونږ ته میسج راکو مونږ ته پیغام راکو چې زما ماشومان ہوتا زما پی ٹی آئی ورکران ہوتا ټولو ته وایې چې زه جیل کې ناست یم تاسو دپاره او چې کله پورې پاکستان دې بارني دښمن نه خلاص شوی زه جیل نه راوځم هغه ډېر نر پښتون دی نر پاکستانی دی خپل خدای مجاهد دی تاسو ورته ولاړ یئ تاسو به دا وعده کوئ نن چې مونږ په هر حال کې منظم به اوسو خپلو کې به خپې نه وهو جنگونه به نه کوو او صرف عمران خان او پاکستان د پاره جد جهد کو خوخه دا تھینک یو میم ډیر مهربان